ਸਾਡੇ ਡਾਕਟਰ ਇਤਿਹਾਸ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਡਾਕਟਰ ګرنډا کو د ډاکټرانو شکریا ادا کوم منګه د کلاس پور انشاء الله وای دوی سره ار قسمه اتحادی بل منګه دا وای چې منګه اسپیټالونه دا غریب سړی تډیر چې کم د مشکلات دي یو سړی په 15 روپۍ پرچنه شي اخیستی هغه به مال په 100 روپۍ څنګه اخلي یا ما ټیکادار تا والا کی ټیکادار په به ما سره څنګه کوي نو منګه دا سوال کوم مهرباني کو کو د حکومت ډیر غریب او ناکامه نو دوی د خیر د خپل استعفا ورکړي د حکومت خپل پری دي دا پند چې کم ده د دین نه پوره کوي ځکه چې دا د غریب عوام دغه ته دین کینی کدی وای چې ما سي حد کارت ورکړې نو بس حد کارت بنې د دې اس کار نه کیږي ځان له پیسو ګولې نه شي راخېستل دا زمونږ د بارا یواز د ډاکټر یا دغه د هیلث سرونټ د بارا نه دا د عوام د بارا یو ظاهر دی خدا خل په دې نه پويږي دا به روسته پويږي الا به پويږي چې بیا او به د ورخه تیری زه دې عوامو ته مو دې عام عوامو ته دا خاص کومه چې په دې شیزان پويږي چې دا نن سکیږي د ډاکټرانو د پیرامیډکس دا سمره هیلث سټاف ته دا ولې راوته دي